مجدد خدمت شما بیننده های عزیز، در خدمت جناب استاد اسدالله میاخیل، استاد پانتون سلام و یکی از دوستداران جناب استاد شهید دکتر محمد عاطف رحمت الله علیه هستیم. میاخیل صاحب، تشکر که تشریف آوردین. عاطف صاحب چگونه یک شخصیت بودن؟ بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین. من المؤمنین رجال صدقوا ما عهد الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. مخکل هر سنه د هلال تلویزیون د شبکې نه مننه کوو چې موږ ته یې فرصت راکړو، موږ ته یې زمینه مساعده کړله چې خپل درد د خپل ولس او خپل ملت سره شریک کړو. جناب دکتور صاحب محمد عاطف د کلونو را په دې خوا موږ پیژنده، او زه ورسره تقریبا د نن نه دیرس کاله مخکې د 1989 نه هغه سره ما شناخت پیدا کړی و. جناب استاذ د ما اولې ورځې نه چې ما کومې ورځې نه ده پیژندلی ده، هغه سره د افغانستان د ملت درد و، هغه سره د زموږ د دین درد و، هغه سره د دې ولس درد و، هغه سره د دې ملت درد و. او په همدې کې د کلونه کلونه ټول عمر یې تیر کړی ده. استاذ زما په فکر باندې تنها د یو ولایت و د یوې منطقې و د یو مملکت په سطحه یو داعی و یو دعوتګر نه و. له همدې وجې نه زه خپل د تعزیت پیغام د اسلامي امت خلکو ته وړاندې کوم، مسلمانانو ته دا پیغام وړاندې کوم چې هغوی ته تعزیت وایم چې زمونږ یو داعی ورور مربی او د جمعیت اصلاح د مرکزي شورا رئیس نن شهید شوی ده. د استاد سره نږدې موږ ناسته او بیګا اخري ملاقات زما مازدیګر منځ نه وروسته د استاد سره وشو. د استاد همیشه خوله د خندا نه به ډکه وه، او همیشه به چې چا سره ملاقات کوو هغه به دا فکر کوو چې استاد ډیر نږدې نه ما پیژني او زما ملګری ده. انشاءالله دی استاز هغه نیک اخلاق به آینده کې به په دې طولانی عمر کې به په کار شي. زه د جمعیت اصلاح ورونو ته د تعزیت پیغام وړاندې کوم، د مرکزي شورا اعضاو ته، د جمعیت اصلاح خواخوږو ته. صدا یقینا یو درد ده، یقینا یو غم یو مصیبت ده چې پیښ شوی ده. په دې غم کې موږ سره ټول ملت شریک ده، موږ سره ټول ولس شریک ده. د لاره به د استاذ دوام لري. موږ کې نور موږ نن ولیدل چې په ورونو کې نور همت پیدا کیږي، د هغوی سره نورې حوصلې پیدا کیږي. او زه دا وایم چې هغه ونې او هغه مسمرې ونې خلک همیش په کانو باندې ولي، هغوی متضرر کیږي. موږ که د اسلامي امت تاریخ ګورو، هغه علما داعیان دعوتګران چې هغوی سره یو پیغام ده، هغوی سره یو د ملت درد ورسره ده، د دین درد ورسره ده، هغوی ته همیشه دغسې ملتونو کې په مملکتونو دولتونو کې مشکلات پیښ شوي دي. زه د دې ملت هغه خلکو ته چې د زموږ علما وژني، زموږ سیاسیون وژني، زموږ دعوتګران وژني، زموږ د پوهنتون استادان وژني، چې جناب دکتور محمد عاطف شهید هم د دې سلسله ده او د همدې دوام ده، هغوی ته پیغام مې دا ده چې ملتونو باندې په زور باندې زما په فکر باندې حکومتونه نه کیږي، زما په فکر باندې په ملتونو باندې چې تر څو خلک د هغوی زړونه را خپل نه کی، هغوی ته په زور باندې په چا باندې حکومتونه نه کیږي. بیا په افغان قوم باندې هیڅکله په زور باندې چا حکومت نه ده کړی. دلته د روسانو ټانګونه راغله، دلته امریکایان راغله، دلته ناتو راغله، خو په دې ملت باندې هغوی حکومت ونه کړلی شو. دلته خلکو سره دینی جذبات دي، دوی دا مسلمانان دي، دا ملت قربانی ورکړې ده. زه دعا کوم چې د جناب استاد دکتور شهادت دا د دې ملک لپاره یو زیری. جناب استاد تاسې مې نږدې پیژنده، خلکو پیژنده، هغه د صلح د کاروان
د سر سر لار او هغه همیش په دې ملک کې د خیر خبره کړې ده. هغه همیش دا کوشش کړی ده چې دلته صلح راشي، دلته امنیت راشي. ما چې د هغه د شهادت خبر واورېده، هغه انفجار ما ډېر لرې نه د انفجار غږ واورېده، ما الفور په فیسبوک هغه ولیکل چې د قوي انفجار ساده هغه غږ مو واورېد، خو متاسفانه خبر نه و چې د دې انفجار ښکار مونږ یو او جناب استاذ ده. زه فکر کوم خدای تعالی او کی چې دا اخیری د دې سیاسي لړۍ قتلونه د دې دعوت ګرانو، الله تعالی د دې استاد ارمانونه پوره کړي چې د هغه په دې ملک د صلح ارمان یو د استاد اخیری خبره چې ملګرو په فیسبوک کې ولیکله، یو استاد یو عالم لاندې د هغه جسد سره هغه کړله چې استاد تیر څه وخت مخکې یو ډیر عالم تسپینګیری ته پختن ته ورغلی و چې هغه د ارزل العمر کې و، نو استاز ته چا ورته وویلی چې ارزل العمر ته رسېدلی ده، موږ به دعا کوو چې دې عمر کې ته که رسېږو نو ښه ورسېږو. نو استاز به وویلی چې موږ په داسې یو لارې باندې روان یو چې هغه قربانیو ته ضرورت لري، موږ دې عمر ته نه رسېږو. نو زما په فکر باندې استاز داسې یو شخصیت و چې افغانستان که با کم دست شخصیتون منگا و لارو لو از آیاده منگا و تاسته دی اللہ تعالی عجر را کی سلامت باشیم. بسیار زیاد تشکر هست تشریف آوردن الله تعالی تاسنا تشکر خدای تعالی دی منگا و تاسته طول تا دیزر صبر را کی دی اگر روح تبا دعا کو و منگا خپل دی جمعیت اصلاح اعضاو تا و رونو تا طول تا تسلیت پیغام را اولانده کم زی منگا و تاسی خواخوگو تا دی طول ملت تا دای وزایاده الله تعالی دی طول تا صبر ور کی او الله تعالی دی منگا و تا اغبان رحم و کی انا لله و انا الیه راجعون. اول تاسنا دیر منونه مانانا چی منگا تم فرصت را که چی خپل دی در تاس سر شریک کرده. خیلی باشیم. زنده باشیم. تشکر. جزاکم الله خیر. خیلی تشکر از شما. در ادامه برنامه در خدمت مهمان دیگری قرار می داشته باشیم.